ہیلو مرحبا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دے ٹول برو جوڑو د جون پ مزو کی بھائی زما پس ٹائم نے مخفلی سٹوڈیو تو د نن تاریخ پوری سوگ ندی انوائٹ کر خدا دوا سٹار چکم مدی زما ډیر زیات خوختی او د دوی ویڈیو زڑے پ شوق پنی گورما او دسه تعریف محتاج ندی آل ڈیتا سو ددی چینل ډیر زیات کتلے دے ډیر زیات ہم وزٹ کړي دے نعیم صاحب او رمیز ددوانہ چکم مدی زمون د پختو د کلچر ډیر خستہ یوټیوبر دی ویڈیوز مخکم ډیر زیات جوړی کړلی او وسم کوشش کوي چې ډیر خستہ ویڈیوز جوړی کی نو فرسٹ ٹائم نه ما خپل سټوډیو ته انوایټ کړلی نو د گپ شپ لګاو ویڈیو وګورئ او د ویڈیو نو خوندونه والی ہاں نه بھائی زمون کو مخکم یو ویڈیو شو وا باقی مونږ ډیر گپ شپ لګولې او نن چې کومه د دې مطابق چې زمونږ ایریا ترالې لکه څنګه فیلینګ کوي خلکو ته بسوي وای سي بیا وتا دمر دارو په دمر مونږ نه سم رځ تاسو کو دې ځای خلکو مینا مونږ غتا مطلب وای دې وسه پور تاسو د نراوست کنه نه ماشومان ډول لاړو به یخ کی نو ډیره جبره ته لګ دمر مینا مونږ چرته نه ولې دلې ډیر ډیر خوشاله شو مونږ چرته دې تلیم نه رمیز تاسو ته موبایل کې رمیز اکثر تلیم خو رمیز مان نه وو څو ډیر زیات خلکو مینا راغله او مطلب د دې یاره وزت لا مو نو ما کې دې شال تمال خلک مینا راغله نه کې به خلک چې څنګه نو مطلب نه نه ډیر خو لګي ډیر زیات مینا خلکو راغله او کله دې خوشاله او کله دې نیکسټ تم سو مطلب انوایټ کې نو صحیح راځي سو بلند نه څه کې نشته ته به کې نه به څوک ته وسه یا وای چې ډیر ډیر تراشه او یا کوستان تراشه چترال تراشه کومر تراشه نه زیبه کنه لاره یې تاسو کړی کاری کنه کاری رمیز چې دلته کې رااله خالته کنه نو څنګه چلې و خوشاله کنه چلې زب خپل ډیر ته تاسو ته مول پاس ټایم رااله ما کې مرګره سایت کنو د دې ځخه ګمینه مولیدا محبت تنو چې کوم دی کنه ما نو کتلې دې طرفوند به او بس ټایم مولي ډېر زیات مینه نه خلک ته ماشالله الله پاک دې دا شال لري او ډېر زیات مینه کې راو تنو سره ما خو مخکې تاسو ته ویل چې د سوشل میډیا کا مطلب یو ډېر خسته پلیټ فارم نه مطلب سوشل میډیا نه وینم ما دا یو بولم نه پیژنم چې تاسو سو کې اوس سو کې خو دا ډېر ښه خبره وه چې په سوشل میډیا باندې زمونږ دوستانو جوړ شو او دی حتی ماشاء اللہ منگ راو رسی دو دیو بس تالو پوار سم خبر قرار دی او دا پکیم ډیر خوښ شو چې پس ټایم زم ډیر علاقے تر علی تاسو دا سوشل میډیا ډیر مطلب خشم دی مطلب خلق چې خر بارے نه پښتانو یو کول لفارا د سه خمه سه جوړ کول لفارا د سه تاسو لګه زمین ایکسپلور کول خلق ته خای نو ډیر بار ډیر خ پلیټ فارم نه او چې خلک د ښه فائدہ واخلې ډېر خلک دي چې مطلب غلط یوزم کې بالکل نو تم یو میسج دی مطلب چې ښه فائدہ دی والی تاسو موږ څنګه پیژنې دومره لره نه عمر د استاد زه تا نو مطلب چې خلک د ښه فائدہ والی رمیزه تم نه مالو تاسو وایې کنه دا وایې څنګه هې او دا ویډیو وګورئ کنه دا ویډیو وګورئ دا ویډیو دې څنګه نه خسته کې پوښې د سټوډیو څنګه دا فرسٹ ٹائم ما خپل سٹوڈیو ته انوائټ کړل جن رمیز بر سٹوڈیو په واره کې څه وای کول ډیر ډیر خپل دا څه به څه وخت شو هر څه وخت دا ګیټار وخت شو اته ورونه تا دې ګیټار گیفت کوم ها یو غټ لاله مچ ته تا دې لګې دلې په سٹوڈیو نیم بای ډیر تکلیف کړل یار خو سو کو مینې دا وای څه بدا ساده دې زوم د پښتنو مطلب ثقافت ته او موبایل چې د خپل زما نو مطلب کوم پښتنو لکه کلچر لکه باندې کې دې سره نو خو لوي وس نه شم وای ساده دې ډیر مننه دي دا د نیم سه مینې دا محبت دې د دې سره د انسان مینا او محبت نورم سه واقعي او الا دې نیم لا عزت ورکی شاعری ڈیر تدی پخپل کم आवाज او کم انداز سی دی هغه ډیر زیات خسته دی او ډیر زیات روپ پکې دی مطلب چې کم شیر وای نو هغه واقع چې د انسان زړه ډیر زیات پریوځي نو ډیر زیات مننه
او دا خو یو گیفت شو زما لپاره پس ټایم نه چې نیم صاحب دومره زیات تکلیف وکړو او موږ له دا گیفت راکو نیم بای ډیر زیات شکریا اصل کې زما په خپل مدا خوخه د زغواړم مطلب چې سمرم زنګ پښتانه دي که هغه د هر ځای دي زم چې مینه خوره کې مطلب د یو بل سره ریشو جوړه کې او چې سمرم زموږ کلچر دی پښتون په هر ځای کې دی چې دا ټول راټول شي او د یو بل سره مینه سټارټ کړي مونږ په خپل باندې کوم دی پښتون ډېر زیات دسي حالات ته رسېدلی دی چې هغه مینه محبت هغه سیزونه ختم شوی دي او زه بیا هم غواړم مطلب زه هم چې دا را مخې ته شي او زمونږ مینه او هر څه برقرار شي د خپل پښتنو څومره هم چې دي رمې زه ته څه وایې مړه څه ګانه پکې ووایې ده درځي مړه یې ووایې ده کومه ګانه درځي ګډ نعیم صاحب ډېره زیاته شکریا چې موږ له ټیم را کو زموږ سټوډیو ته راغې ان شاء الله زما امید نورم نه چې زموږ سومرم خا کریټر دی زه کوشش کوم چې هم ځان سره مطلب دی سټوډیو ته انوایټ کوم ځکه چې دو پازیټیو چینج نه مطلب د دو پزین کې جسد یا زم پزین کې نشته دوی یو خم میسج خورې زه به کوشش نورم کوم چې ډېر خا کریټر را ولا ما سټوډیو ته او نعیم صاحب بیا مرا وړم بیا مرا قبل پر تاسو فرمایشی نو دوی به ان شاء الله بیا مرزي نعیم بھائی لاسٹ میسج بو زمګه پښتنو ورونو ته به دا شان دیو به شرمینا کوي دا پښتنو شرمینا کوي دا شان یو شای او د یو ځل بیا ته مرګري د خلکو ډیر د خلکو ډیر جات شکریا دا کوم څنګه دومره مینا راکړم الله تعالی باد ساته خوشاله اوسه الله پامه